بسم الله الرحمن الرحيم. لسان ټولګي په نننۍ درس کې موږ تاسې د پولینوم درجه، د پولینوم ډولونه ولولو. د پولینوم موږ تاسې مخکې ساعتونو کې لوستلی وو چې پولینوم د پولینوم الجبري افاده یا پولینوم د متحولینو ثابته ده، د تورو حروفو توانونو دغو څخه تشکیل شوی دې موږ تاسې پولینوم وایي. اوس راځو موږ تاسې په پولینوم کې یا الجبري افادو کې موږ تاسې مختلفې الجبري افادې لرو یا مختلف پولینومونه لرو. لومړی به راسه د پولینوم حدونه به موږ تاسې وپېژنو. ګورو که چیرې دغه حدونه په یوه الجبري جمله کې د مثبتو او منفي علامو په واسطه باندې دغه حدونه سره بیل شوي. دا د څه په واسطه باندې د مثبتو او منفي علامو په واسطه باندې حدونه بیل شوي. د پولینوم ماشما میگه حدودشان میبینیم که حدودشان به علامه مثبت و به علامه منفی جدا شده، مثل که 4x 4x را ما شما چنیم یک حده، یعنی میشه کدام میان 4 و x کدام علامه مثبت یا کدام علامه منفی نامه، یعنی به ما شما میگیم یک حده 5x منفی 2، یعنی میشه 5x منفی 2 در اینمی دوتا در میانش علامه منفی آمده، اینمی حدود را جدا ساخته به علامه چی؟ به علامه منفی، یعنی یک حد شد، یه هم دوم حد شد. این را ما شما میگیم دو حده، این را یک حده و این را هم دو حده. این را هم پولینوم میگیم گفتمتن، یعنی میره هم پولینوم گفتمتن. اگر نمیشه آمده باشه که مثلا 3x مربع مثبت 4x منفی 5، اینمی دو علامه نمیشه، یک علامه مثبت دو علامه منفی. به واسطه اینمی علامات اینمی حدود جدا شده، یک حد، دو حد، سه حد. اینمی را ما شما چی میگیم؟ سه حده الجبري افاده، سه حده پولینوم. هر چی بفهمید سه حده پولینوم یا سه حده الجبري افاده. دلته موږ تاسې لرو یو حد که چیرې یوازې کومه علامه د ترمنځ کومه مثبت یا منفي علامه نه وه راغلې دې ته یو حده وایو. که چیرې مثلا د ترمنځ یوه علامه راغلې وه نو موږ تاسې پرې وایو چې دا څه شته دوه حده ده. که چیرې دوه علامې راغلې وې لکه مثبت و منفي یا مثبت مثبت یا منفي منفي نو هغه بیا څه ده درې حده ده. دې ته موږ تاسې بیا ملټینوم هم ویلی شو، یعنې ډېر حدونه چې تر دوه زیات وو هغه ته موږ تاسې ملټینوم هم ویلی شو. څلور حده، پنځه حده، شپږ حده، هر څو حدونه چې وو هغه ته موږ تاسې بیا څه ورته وایو؟ څو حده الجبري افاده یا ملټینوم ورته ویلی شو. یعنی میره ما شما ملټینوم گفته می‌کنیم. اونم حدودش که از دو زیاد شد اونم ما را چی میگیم؟ ملټینوم گفته می‌کنیم. یعنی میره ما شما ملټینوم گفته می‌کنیم و سه حده هم گفته می‌کنیم. و دیگر اینمی تو 4 حده آمده می‌تونه، 5 حده، اینمی هر یکش ما شما چی میگیم؟ حد پولینوم. اینمی یک اگر جدا بیاید اینمی ما شما جدا پولینوم گفته می‌تونه، مثل تیلمیس اینمی یک پولینوم است، یک الجبري افاده است. دیگه میاییم اینمی که ما شما متحولین هم ما شما داریم. یعنی میگه یک متحول چی آمده؟ یک متحول، یک اکس آمده، یعنی میره یک متحول ما شما گفته میتونه. یعنی میگه هم یک متحول و یک ثابت آمده، عدد ثابت. یعنی میگه ما شما مثلا گفته میتونه که 3xy، یعنی میگه چی آمده؟ دو متحول
انمي كيمي دو هذا مباشر دو متحولة بولينوم دو متحول x و y. انمي مثلا هايش x مربع y منفي c x y مربع مثبت مثلا شهر. يعني لما دو متحولات x y يعني الجبري فاضل شيء دو متحولات وكان حتى يكاد دو سهادة الجبري إفادة من الماشين كفتنة. يعني مثلا نبيجا شهر x إجازة منفي شاش. إنما هم يك الجبري إفادات وشياس دو أداس يك هاد إنميس ويك هاد إنميس وشياس يك متحول شي يك متحول x ديجا قدام y زائد قدام ديجا نعم. إنما الماشو يك متحول الجبري إفادة وإنما مثلا أما باشكي دو أزدا إنمي حد ثابت است يعني ثابت بولينوم إنمي گفته می‌دم إنمي مساوی است مثلا دو أزدا x متوانی صفر. ما شما دروس پیش گفته بودیم که هر عدد بتوانی صفر مساوی چی است؟ هر عدد بتوانی صفر مساوی یک است. اینمی که یک شد. اینمی پس ما شما گفته می‌تونیم که 12 مساوی 12 بجای اینمی x بتوانی صفر یکم نوشته می‌تونیم یک. اینمی درمیانش چی است؟ نقطه ضرب است. یک ضرب 12 پس 12 مساوی میشه 12. اینمی ما شما ثابت پولینوم گفته می‌تونیم. چی؟ ثابت پولینوم. و اینمی چی سپری پولینوم باید دیگه است که مثلا اینمی درجه شان صفر است. ثابت پولینوم ما شما که درجه شان صفر باشه یعنی x بتوان صفر یعنی ما شما ثابت پولینوم میگیم. ثابت پولینوم که درجه شان درجه متحول شان چی باشه؟ صفر باشه. اینمی ما شما طرفی نخو پیش از اینمی درجه پولینوم که معلومات شده اینمی حدود یک حدا دو حدا سه حدا و در اینمی مجموع سه حدا ما شما مجموع گفته می‌دانیم و دیگر متحولین یک متحول آمده باشه یک متحول میگیم دو متحول آمده باشه دو متحول میگیم سه متحول آمده باشه سه متحول میگیم. اینمی ما شما طرفی پولینوم درجه پولینوم اگر بیایم طرف اینمی پولینوم اینمی جان اونمو توان متحول را ما شما درجه پولینوم میگیم. چی میگیم؟ اونمو توان متحول را ما شما درجه پولینوم میگیم. اینمی یک پولینوم است ما شما گفته یک پولینوم که است اینمی درجه شان چی است؟ یک توانشان چی است؟ یک است. اینمی پولینوم درجه شان چند شد؟ یک شد. اینمی پولینوم درجه شان یک شد. کلی که پولینوم بنام درجه شان چند است؟ یک است. و این میان اینمی طرف. اینمی که هم آنمو بلندترین توانشان صحیح بکنیم که بلندترین توانش کدام است؟ اینمی جا متحول چی است؟ x بتوانی صفر است و x بتوان یک است. بلند کدام آمد؟ یک آمد. اینمی هم پس اینمی هم یک شد و اینمی هم درجه شان چند شد؟ یک شد. پولینوم درجه شان چند شد؟ یک شد. در دوباره متصل سلور x بتوان یک لرو در متحول توان دو در متحول توان درجه دارد پولینوم درجه وای. و در متحول توان یک. ندیده پول پولینوم درجه چه است؟ یک. ندیده پولینوم درجه دیگر
صورة إكس بتوان صفر ده يثبت المستوى ثابت ثابت حد أو ده درجة صورة ده يلا ندي طول بولينوم أخلوها درجة كده لورا درجة صورة ده يلا ندي طول بولينوم درجة صورة يلا ده بولينوم تقول كده بولينوم كي ندي إكس بتوان صفر ده إكس بتوان يلا إكس بتوان ده يوم متحول يوم متحول ده ندي طول بولينوم درجة على لورا درجة بلانترين درجة متساوية لورا درجة صورة ده ندي طول بولينوم درجة صورة يعني مش ما سامي بني خد كلام مش طالما ياك متحولات ولو بلانترين درجة سامي بني كلش بولينوم درجة شان شو دوش أجا نمجا دو متحولات يعني بين خمسة ما ياك متحولات أجا دو متحول مثل كلمة يا هنامي سي إكس واي هنامي جاي هنامي حد ونمو نسبة ونمو حد ماشون ونمو كلش جمع كلم ونمو درجة شان إكس بتوان ياك واي بتوان ياك جمع ياك جمع شان دو هنامي كلهم درجة شان شو هنامي هم دوش نزل بحد سيء ودقا هنامي جمع 5x مربع y بتوان ياك منفي 6x بتوان ياك y مربع هنامي جهم ونمو بلانترين درجة ماشما ونمو بلانترين توانا جمع دو جمع ياك اللي بتواني شان شنو زيادة يشان شان سي يعني بيجي هم x بتوانية y مربع يعني بيجي هم جمع يشان شان سي مش بس يعني مي وين برابر أصلا اللي بيجي ما شو نقول كي بلانترين توان شان شو سي شو هو نبي بولينوم درجة شان شان شو سي شو نظر با x هم سيء كريم نظر با y هم سيء अगर कैसे प्रश्न करें कि नजर बैक से रेंज बिलंतरी درجه چند است ما شما میگیم که x انیمیجن مرباط و یک است و انیمیجن باز x یک است و y مرباط پس اگر انیمیجن من نظر به x متحول چند سنه بولینوم درجهش دو است و اگر به نظر به وای بگوییم که نظر به وای درجهش چند است فهمیدیم که دو است یعنی میتونم مثلا 4x مکعب وای مربع منفی 3x مربع y مثبت 5x أو منفي 4 إنمي ياك بولينوم است إنمي جنيه كإنمي بولينوم درجة شان است إنمي الموجود زي وبدي بولينوم كتاسي وجودي جدي بولينوم درجة سمرة وسجور النظر حتى الغرو هذا متحول من تنقول كثير إكس تقول إكس دوار درجة فرق غير أنت دوارا أنت سمرة نظر إكس سمرة بولينوم درجة غير أو كثير نظر واي تقول واي تقول واي صفر نو نظر واي تقول سمرة بولينوم درجة دوار كم سمرة دوار وكثير نظر حتى وجود अगर माउशमा नजर में हाथ सही करें यानी में जुबास x y को आना जम करें और हम दरजे करें मिशन में यानी में कि जम करें दो माशे से जम दो चंद मिशन फाइन यानी में दो जम İçen meşe S. X más diyelim yak. Yani x yok. İçeriz sıfır. O bazı bilen derece çalışıyor. Bilen derece 5.
انمي ما شو معنى يمكن انمي كلنا درجة شان دامه درجة كلنا شان دامه انمي نظر بإكس واي ما شو ما يعني نظر بحد انمي كلنا درجة شان دامه انمي بدرجة كلنا وحدود كلنا وتعامل كلنا انمي ما شو ما ما انمي نظر طرفين انواع البولينوم البولينوم دولو مطرح حاول ممتاز بولو شيء سافر بولينوم ده صفر بولينوم ده ممتاز يوصل لورو